کندهار کې د پومبې کارخونې مالکینو له کندهار والي سره وکتل. د کندهار ولایت مقام ته د پومبې کارخونې مالکینو راغلي او هلته د کندهار والي محترمه جمله صاحب سره د دوی لخوا تر سره کړو فعالیتونو او یو شمېر ستونزو شریکولو په موخه ولیدل. د کندهار په صنعتي پارک کې د پومبې د پروسس کارخونې مالکینو ولایت مقام ته له کندهار والي محترمه جمله صاحب سره وکتل چې په دغه لیدنه کې د کندهار د صنایعو او معدنونو خونې رئیس سید سرور اغا مانی هم شتون درلود. راغلو صنعتکارانو لومړی د خپلو کارخونو او فعالیتونو په اړه معلومات شریک کړل او هم یې د پومبې د پروسس په اړه بشپړ وضاحت کندهار والي ته ورکړ. دوی دغه راز د یو شمېر ستونزو یادونه هم وکړه چې د کندهار والي څخه یې د همکارۍ غوښتنه وکړه. وروسته کندهار والي محترمه جمله صاحب دوی ته ښه راغلاست وایه او مننه یې وکړه چې په هیواد دننه یې پانګه اچونه کړې او د همدې پانګه اچونې له برکته یې په سلګونو هیوادوالو ته د کار زمینه هم برابره کړې. نوموړي وویل ټول مسؤلین شپه او ورځ په دې هڅو کې دي چې سوداګرو او صنعتکارانو ته اسانتیاوې برابرې کړي او له خپله اړخه یې هم د بشپړې همکارۍ ژمنه ورکړه.